کوټ نجیګرام د اباسب چینا ورسره 2000 کال زړه آثار دریاب کېدل. بیا چې کوم دوه عکسونه تاسو ته په دې سکرین ګورئ، دا غي د کتو د پاره مو هم راغلی کوټ ورسره هم راغلی. زما سره فضل مالک موجود دی. فضل مالک چې دی 33-34 سال نه زه هم په دې آثارو په دې ګټو کې په دې آثار قدیمه کې په اکټیویټیز کې دی دی او کم چې د اټلی دا ډپارټمنټ دی دا هغوی سره منسلک دی. درته ووایه چې سی وی زده کړل په خپل یو څه تجربه وکړه. زما نوم فضل مالک دی، زه د بری کوټ اوسیدونکی یم. ما تقریبا 34 سال په آرکیالوجي ډپارټ کې کار وکړو. نن چې موږ دلته راغلي یو د اباسب چینې او دلته دا کمی سټوپی چې دي نو دلته تقریبا شپږ غټې سټوپی ښکاره شوې دي. نور سکویشن چالو دی، واړه کوټونه چې ورته مونږ وایو هغه ښکاره کیږي. او بل دا ډیره د فخر خبره ده چې نن مونږ تاسو وینئ د پاکستان سکویشن اسټوډنټان د پاکستان افسران لګیا دي آرکیالوجي خپل کار په خپله کوي. تاسو وینئ د ملکن یونیورسټۍ اسټوډنټان زموږ سره دي اکسپیرینس دپاره راځي. فضل مالک صاحب که زه وګورم نو زما په علم کې یا چې کومې خبرې زه اورم نو 2000 کاله زاړه د هغه وخت خلک چې د هغوی د هغه وخت علم د هغوی د هغه وخت مذهبي چې سا طریقې وي د هغې د زده کړې دپاره به هم دلته راتلل. نو څه داسې میلاو شوي چې د هغې نه به زده کړل؟ یاره جی، دا تاسو که کم سټوپو ته وګورئ که نه، یو خو دا دیوال کفرس کدو په دیوال کې وتوتنی لګولی نو پرده کې به وځي، کاتۍ لګولی نو اته به ځي، بل کم دو کم پلستر چې ورکی نو وسای دی. نن سبا زمونږ د سیمټو کمی آبادیانې چالوي خو لکه داسې پلستر نشي ورکولی. ولی زمونږ سیمټ په 100 کاله کې یا 150 کاله کې دا ختمیږي. مالک صاحب دغه کم عکس دریاب شوی دی نو دا تاسو بیا څنګه ټیکنیکل طریقه کړې و کنه؟ تاسو تجربه لرئ چې یاره دغه چونه ستاسو نه د مټاو شي؟ یاره جی، د کم کسان چې زمونږ دی دلته کې دا هغوی اکسپیرینس ډیر زیات دی، دا د هغو کار دی. بل را سره دا خبره شریکه کوي که مونږ وګورو دا کم کم ځای چې دا سټوپا ډیزاین شوی دی نو دا خو ماته داسې ښکاري چې یاره د هغه وخت دا تجربه چې دی بالکل د بره نه دغه چې د هغه وخت ماهرین ول نو دا خو په ځای ځای باندې دا سټوپاس چې مونږ ګورو یو پوره کلی چې د هغې خپلې لارې د هغه وخت یا لارې د هغه وخت یا هغه سیړۍ هغه ډېرې کولاو دي. نو دغې تاسو په کم نظر ګورئ چې دا څه دغه وخت څه تجربه؟ یاره جی، د هغو خپل پروګرام دا و که نه چې دوی به دیوال داسې نه و سټوپه چې دوی جوړه کړې ده نو چې کم به هر سیټ ته دوی ګټه لګولې ده نو د هغې ګټې سره خټه او باجري ورکړې ده نو دا یو لیول کړي بیا یې دویمه رده کړې ده. دا راته ووایه فضل مالک صاحب چې دا کم د اوس چې پیدا جرندې کېږي د دوی سره هم دغه ګردي برآمد شوي دا سوري پکې دا به دوی د څه دپاره استعمال؟ یاره جی، دا تا ډېر ښکلی سوال وکړو. دا ډېر خلک په موږ باندې دا سوال کوي. دا د سټوپی د پاسه به ول لکه دو به دا خېجولي ول تقریبا یا شپږ انچې یا فوټ فاصله به و په دې منځ کې او لاول به غټ و بیا به د هغې نه وړوکې بیا د هغې نه و پلونه به د سټوپې په سر پراته ول. بل دا خو اوس هغه نشته دی، د دې به هر سیټ ته به و پیلرې وي لکه مصنوعي شانتې سټوپه جوړه کړې. دا د دې منارې وي، یو ډیکوریشن وو منارې وي. هغو خپل ډیکوریشن په خپل خیالات باندې دا صحیح جوړ کړی. عمر ډېر ووتو بارانونو یو څه بل څه لکه خراب شول. اوس الحمدلله د پاکستان آرکیالوجي لګیا ده نو مرمت به هم کوي، سکویشن به هم کوي. کور مباد فضل مالک صاحب چونکې ډېره تجربه لري او 33-34 سال عمر د ده پکې ګیره سپینه شوه، د ده ریکارډ اوسېدونکی دی او په دې یو یو انګل د یوې یوې ګټې نه ده ته اندازه لګي چې یاره څه دي.
دا ویو د دې غرونو د ماحول ورسره 2000 کاله زاړه دریاب کړی شوی دغه عکسونه چې څنګه په دې سکرین تاسو ګورئ د هغه وخت د هغه خلکو د هنر او د هغه د دغه مذهبي رسوماتو عکاسی کوي. د ملګری رپورټر شاف خان سره کیمرمن حسین سہیل باچا عباس چینا نجیګرام.